هر منځو کا اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم درې ځلې ووایه اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم اعوذ بالله السمیع العلیم من الشیطان الرجیم دا ووایه او بیا د سورۃ حشر 28 پاره کې هو الله الذی لا اله الا هو درې آیتونه دي دا یو ځل ووایه سفیده بھئی د ماخام پورے اللہ رب العزت او یا زر فرشتے مقرر کی ہوتا دا پرد اللہ نے بخنا غوار ٹول پہ یو منٹ نے لگی اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم درید علی هو اللہ الذی لا الہ الا هو آیتنا یو ذل ہوا ماخام پورے ماخام دی ہوئے سہارا پوری او یا زر فرشتے تا دا پر مغفرت دعاگانے غواری او دا ٹول نا بلا فیدہ پکی دا چکر چارے پا دی 24 گھنٹوں کے تالا مرگ راگے وفات شنو وفات باید شہادت وی تب شہید دنیا نوری دین ټوله ګټه زما عزتمندو خو دین خپلول غواړي دین ته غاړه ورکول غواړي قرآن ته غاړه ورکول غواړي